Hele مننه تاسو څخه من دا شو تاسو حقیقو چې تاسو څنګه کولای شي چې پوه شئ هر هغه څه چې انشورنس پرې مربوط دي په نننۍ موضوع کې ورباندې بحث کوو. د دې ورکشاپ موخه څه ده؟ په دې ورکشاپ کې موږ تاسو ورباندې غږیږو چې مختلف قسمه انشورنس دي، چې هغه د صحت انشورنس دی، د لایف انشورنس، د ژوند انشورنس او په همدې شکل باندې د موټر لپاره انشورنس او د کرایي انشورنس. په دې ټولو باندې به انشاءالله مفصل په دغه ورکشاپ کې بحث کوو. راځو موږ تاسو غږیږو د موټر د انشورنس په اړه. د موټر انشورنس دی د موټر انشورنس په خپل باندې چې دی دا داسې انشورنس دی کله چې مطلب خدای نه خواسته ستاسو موټر ته یا تاسو ته د یو اکسیډنټ یا د حادثې نه صدمه رسېږي دا کور کوي. دغه ته موټر انشورنس ویل کېږي او کوشش وکړئ چې کله هم د موټر انشورنس اخلئ لږ دقیق ولولئ تر څو پرې تاسو پوه شئ چې مطلب دغه انشورنس کوم کوم شیان کور کوي. راځو د موټر انشورنس په ځینو ولایتونو کې نوی پاکستان ولایتونو کې ریکوایرمنټس دی او په ځینو ولایتونو کې چې دی شاید ریکوایرمنټس فرق ولري. په عمومي شکل باندې کله چې تاسو موټر انشورنس اخلئ نو تاسو دغه موضوعات یا دغه نمونه سره آشنا کیږي چې یو لابیری کې ده بل کانفرنسیو کوریج دی. لابیریټي په خپله باندې یو طرفه کانفرنسیو یعنې فول کوریج ده، مطلب دا دواړه طرفه. که خدای نه خواسته ستاسو اکسیډنټ وکړو نو مطلب که چېرته ته ملامته وي نو ستا کمپنی چې دی هغه بل موټر ته هغه ورکوي مصارف د هغه د صحت او د هغه د موټر مصارف ورکوي. او که چېرته دواړه طرفه وي د نه خاصه ته ملامته وي نو ستا کمپنی هغه ته هم ورکوي او تا ته هم ورکوي. تا به ورسره ځینې فیصله کړې وي چې دومره ډیډکشن به مانه اخلي، یعنې 500 یا 1000 روپۍ وي هغه ډیډکشن درنه اخلي، د هغې نه به تا ته هم مصارف درکوي هغه ته هم ورکوي. دغه فرق دی. په دې کې اکثر وخت کې چېرته که چېرته صدمات مطلب د اکسیډنټ یا د حادثې د وجې نه ستاسو صحت ته رسېدلې وي، ستاسو کوم پراپرټي چې په دې موټر کې شامله وي یا مطلب موټر ته کومه صدمه رسېدلې وي نو دا کور کوي. کولیژن کوریج چې په خپل باندې هغه کوریج دی چې کله ستاسو موټر ته صدمه د چکر له وجې نه ورسېږي نو هغه کولیژن کوریج کور کوي. چې په اکثر ولایتونو کې که چېرته څوک لفټ او اوبر دا کوي د هغوی د لفټ او اوبر یو ریکوایرمنټس هم همدا کده چې به تاسو کولیژن کوریج حتمي ولرئ. میډیکل کوریج په ځینو وخت کې یو کس وایي چې زه خورونه میډیکل کوریج لرم، خو د موټر لپاره کله ستاسو د موټر په انشورنس کې میډیکل کوریج انتخابوي د دې مطلب دا دی چې کله خدای نه خواسته واقعات د حادثه رامنځته شي د ټکر د وجې نه دغه میډیکل کوریج ستاسو مصارف د ټکر وجې. نو دا هغه شیان دي چې مطلب تاسو باید ورته متوجه شئ چې کله هم یو انشورنس اخلئ نو باید هغه پلان ولولئ کوم کوم شیان کور کوي او کوم کوریج تاسو اخیستی چې ورباندې پوهیږئ. راځو که څو پوښتنه ولرئ چې فول کوریج څه دی. څنګه چې ما مخکې ذکر کړل فول کوریج په خپل باندې چې دی دا د لایبیلیټي او د کمپریهنسیو کمباین دی، ته څه وایي فول کوریج وایي. نو دغه یعنې دواړه طرفه که موږ ساده په څو تو وایو مطلب دواړه طرفه که خدای نه خواسته ستا ملامتیا اوسېږي او تا ټکر وکړ نو ستا کمپنی هم تا ته هم هغوی ته مصارف ورکوي. دغه په ساده شکل باندې دی دغه ته فول کوریج وایي. نو ښه خبره دا ده که چېرته مطلب وصل لري نو فول کوریج ولري انسان ښه راځي. بل لازو څوک چې دی انشورنس ته ضرورت لري، معلومه خبره ده څوک چې مطلب ډلیوري کوي او باید که چېرته غواړي چې مطلب موټر قیمتي د موټرې تقریبا قیمتي زیات اوسېږي نو باید دې لپاره باید فول کوریج ولري. او که چې تاسو یعنی که چې مو مشخص ته فول کوریج پر اړه وته وګورئ څو باید فول کوریج ولري. که چې تر یو موټر قیمت زیات شي نو باید دې لپاره سره یو فول کوریج ولري. هغه ډېر ور په هم پندې شي چې د څو خرځل لري د موټر نه هو حتی باید فول کوریج ولري. ځکه هغه د ډیلرشپ یا د لندر چې شته د خرځل د موټر د پاره کړی دی هغه یو ریکوایرمنټس هم دا کړی چې باید فول کوریج ولري. او کله چې ته مطلب یو کس ډرایو ډیر زیات کوي ډریوري ډیره زیاته کوي یا مطلب دغه اوبر او لفټ او دغه جیګ اکانومي دغه کارونه زیات کوي نو باید دوی لپاره خبره داده چې مطلب فول کوریج ولري ځکه دوی هر وخت چې دی د حادثو سره مخ دي او ژوند دي ورسره. هم په همدې شکل باندې کومه صحوي کې چې مطلب حادثات زیات کیږي او هوا خراب وي مطلب یو انسان خپله پرېږي چې دلته مطلب د موټر حادثات زیات دي نو په دغسې حالاتو کې چې دی باید انسان فول کوریج ولري نو ډېر ښه راځي. بل په هغه وخت کې چې مطلب که چېرته تاسو د مصارفو نه وتلی شي نو په دغه
کوریج هر وخت لپاره تاسو ولرئ نو ډېر ښه دی. که خدای نه غوسه مطلب تاسو یو قیمتي موټر ولرئ د هغې نه سړي پوزي یا مطلب موټر څوک پټ کړي او فل کوریج ونه لري نو شاید مطلب مشکل سره مواجه شي. ښه خبره دا ده چې مطلب فل کوریج په وسمو کېږي نو باندې ولرئ. که چېرې د خدای نه خواسته مطلب یو کس اکسیډنټ وکړو نو په دې وخت کې به څه کېږي؟ نو که چېرې مطلب خدای نه خواسته یو اکسیډنټ وشو او په دې کې مطلب تاسو لیبیلټي انشورنس لرلو مطلب یو طرفه انشورنس ولرلو او تاسو ملامت وي او که تاسو ملامت وي یوازې ستا کمپنی هماغې کس ته د موټر او د هغه د صحت ته چې کومه صدمه رسېدلې وي هغه مثلا ورکوي. نو دغې غټ فرق دی. که چېرې یو څوک ووایي یو لفظ تاسو اورېدلی وي چې مطلب د موټر د انشورنس کلیم، دغه څه معنی دغه څه شی دغه د موټر د انشورنس کلیم په خپله باندې چې دا په خپله د هغو پیسو پیشنهاد دی چې ته د موټر دپاره د موټر د جوړولو لپاره ورڅخه کوې او د خپل د صحت جوړولو لپاره یا د خپل د صحت علاج دپاره د کومو پیسو پیشنهاد چې کوې دغه ته ساده پښتو کې یعنی په ساده شکل مې درته وویلې چې دغه لفظ ته کلیم وایي، یعنی آټو انشورنس کلیم ورته وایي. نو یا کله چې تاسو آټو انشورنس کلیم کوئ مطلب دا چې تاسو د خپل د صحت د علاج لپاره او د موټر د عوارض د مصارفو لپاره چې دی هغه پیسو ته چې پیشنهاد کوئ دغه څه وایي؟ د آټو انشورنس کلیم وایي. سیف اند کار انشورنس، سیف اند کار انشورنس څه قسم کولای شئ چې مطلب د یو موټر بیمه تاسو اخلئ او ارزان شکل باندې واخلئ. نو کوشش کوئ چې مطلب تاسو مختلفې کمپنۍ دي چک کړئ او هم ځینې مختلف ډسکاونټونه دي چې مطلب هغه مو له نظره ونه غورځېږي، هغه ته مو پام وسېږي. او که چېرته په عین وخت تاسو مطلب د موټر انشورنس لرئ، د کور انشورنس لرئ، یا د کور انشورنس په د یو کمپنۍ نه اخیستې د موټر د بلې نه، که دا دواړه د یوې کمپنۍ نه واخلئ د بنډل ډسکاونټ وایي، نو دې کې هم تاسو ته څه نه څه ډسکاونټ درکوي. او په ځینې انشورنس کمپنۍ درته وایي چې ځینې ایپونه انسټال کړه چې ستا ډرایوینګ مطلب بریک کلک نیسي نه نیسي، نو هغه وخت هم تاسو ته څه نه څه ډسکاونټ درکوي. که چېرې د خټې ډول رسېږي نو د میش پیسې در باندې کمې راځي. او ځینې انشورنس کمپنۍ درته وایي چې ځینې کلاسونه باید کې ته برخه واخلئ، د هغې وجې نه ځینې ډسکاونټ درکوي. نو دا په مختلف شکلونو باندې، که چېرته مطلب ته وایي چې ولا په دې ځای کې زه موټر ډېر زیات نه چلوم، زما موټر هم زوړ موټر دی، مطلب دومره ضرورت دومره د پیسو والا موټر نه دی، نو که فل کوریج لري کولی شي چې هغه راټیټ کړي لیبیلیټي ته، ځکه فل کوریج قیمته وي، لیبیلیټي مطلب ارزان اوسي. نو کولی شي چې وایي چې مطلب موټر دومره قیمتي نه دی، نو زه ولې فل کوریج پیسې ورکړم؟ نو دغه وخت هم تاسو کولی شي چې کور انشورنس چې پیسې بچت کړي ونه کېږي. که چېرې تاسو غواړئ چې مطلب یو غواړئ چې موټر انشورنس غواړئ چې واخلئ، نو کله چې د موټر انشورنس اخلئ باید کومو شیانو ته مو پام وسي؟ تاسو باید خپل ډرایوینګ هیسټري ته مو پام وسي. کوشش وکړئ چې خپل ډرایوینګ هیسټري کې مو غلط معلومات نه اوسېږي. د هغې چک کولو لپاره تاسو خپل رپورټ چک کولی شئ، که رپورټ چک کولی شئ، که چېرې څه شکمن معلومات پکې وي چې هغه صفا کړئ مخکې له دې چې تاسو انشورنس اخلئ چې ارزان انشورنس ترلاسه کړئ، هغې ته مو پام وسېږي. او په ضمن کې تاسو چې کومې کمپنۍ نه انشورنس اخلئ باید د هغوی څخه د هغوی هغه معلومات او حقوق د ځان سره په ذهن کې وساتئ او هغه معلومات د بلې کمپنۍ سره وکړئ، چې آیا مطلب تاته دا عین شی کوریج او دا عین شی معلومات ته له بلې کمپنۍ هم درکوي او که نه. بل په همدې شکل باندې تاسو کولی شئ چې د مختلفو کمپنیانو سره په عین وخت کې ریټونه ترلاسه کړئ تر څو پورې ارزان انشورنس ترلاسه کړئ. دغه ځینې شیانو ته مو پام وسېږي تر څو پرې تاسو وشکړی چې ښه او په ارزان ټول باندې انشورنس واخلئ. یو شي ته مو ډېر پام وسېږي، کله چې هم تاسو یو انشورنس لرئ وایي چې دا قیمت لري، زه غواړم د بلې کمپنۍ نه ارزانه واخلم، هلته مو ارزانه پیدا کړی دی. مخکې له دې نه چې مطلب تاسو دا قطع کړئ باید هغه واخلئ بیا دا قطع کړئ، ځکه یو ورځ کې دومره فرق نه راځي. نو دغه شي ته مو پام وسېږي تر څو پورې